دغه شانته دا یو داسې ټاپک دی چې د دې مونږ سره یو دوه درې پارټس کیدی شي مونږ سره دوه درې ویډیوز په دې ټاپک باندې جوړیدی شي دغه ټاپک په انګلیش سپیکینګ کې داسې امپروف راولي چې ستاسو انګلیش سپیکینګ ورسره ډیر انهانس کیدی شي سو دا کم یو ټاپک دی او دا ټاپک په تاسو څنګه کلیر کوئ او ستاسو خپل سپیکینګ کې به ډایرکټ څنګه راولئ که تاسو له انګلیش درځي او که نه درځي بیا به هم تاسو انګلیش سپیکینګ کولی شئ ټیک شو دغه ویډیو نه بعد So watch this video to end that maybe where you at your English speaking. Assalamu alaikum and welcome back to iOS English channel. Subscribe kare answer to the next part dena baad barasi. Zai da topic munga start ho. Rather than topic mung sara num de rather than grammar topic te audir zyad istemali ge rather than sate wele kige. Rather than gorai دا په کنسپټ ځان پوهه کې ها معنیانو پسې مزه په کنسپټ ځان پوهه کې رادر دین ایته ویل کېږي چې کله دوه شیزونه ته یادې او هغه دوه شیزونو کې ته په یو شیز باندې توجه کې ټیک شو خو هغه دوه شیزونو کې دوه ټکي استعمالېږي او د رادر دین دا دین ځکه راغی چې کمپیریزن به شو کوي چې ته دا ډېر خوښې او که دا ډېر خوښې دې له ډېره توجه ورکې که دې له ډېره توجه ترجیح ته دې له ورکې او که دې له ورکې نو ای دپاره موږ سره دین استعمالېږي کمپیریزن دی موږ سره پهلنی پارټ چې کوم دغه ویډیو ده دا د پیرالیزم باره کې دی دا ټاپک پهله پارټ پیرالیزم باره کې دی بیا موږ سره نیکسټ پارټ راځي او تھرډ پارټ پر راځي نو ان شاء الله دغه ټاپک باندې به تاسو کلیرلی پوه شئ تاسو له انګلیش درځي او که نه درځي سپیکینګ به بیا تاسو روان شي ورب سره پې زده کوئ vocabulary she prefers reading rather than watching TV ګوره دا پریفر کوم دی دا ترجیح ته ویلی کېږي یو شیز له ته ترجیح ورکړي دا وایي she prefers reading مطلب she prefers reading the books دا چې کومه جینۍ ده شي ده دا توجه ورکوي ترجیح ورکوي کتابونو ویلو کې مطلب کتابونو ویلو له ترجیح ورکوي rather than watching TV د ټي وي کتلو باندې توجه نه ورکوي نو ټي وي کتلو ته توجه نه ورکوي هغه صرف reading له توجه ورکوي مطلب she prefers reading the books تاسو داسې ویلی شئ چې she prefers یا I prefer doing conversation of English grammar rather than taking the class مطلب زه conversation له ترجیح ورکوم د ګرامر له توجه نه ورکوم ترجیح نه ورکوم کلاسونه اخیستلو له ترجیح نه ورکوم دغه شانتې تاسو ویلی شئ بیا نیکسټ اگزامپل موږ سره راځي چې دې کې لږ شان سټوډنټس کنفیوز شي چې هغه موږ به دغه شانتې وي او که نه ګورئ gerund equals to gerund چې کله gerund راځي نو gerund به راولئ gerund باندې ما فول کنسپټ ورکړی تاسو کتلی شئ gerund راځي نو gerund به ورکوئ چې کله infinitive راځي نو infinitive به ورکوئ infinitive څه شي he decided to study rather than to sleep دا ټو چې کوم راغی دا موږ سره infinitive دی اوس infinitive څه ته وایي ګوره ډېر ټیچرس چې هغه د انګلیش ټیچرس وي هغه په infinitive نه پوهېږي infinitive څه شی دی ټو څه شی دی په ټو بله غټې خبرې دي ډېر غټ کنسپټ دی دا صرف ټو نه دی ټي او دا نه دی ګورئ په دې بله شي خبرې دی او دا یو غټ کنسپټ دی دې باندې او بیا نیکسټ ویډیو د خیر موږ وایو چې he decided to study rather than to sleep مطلب هغه اوده کېدو له ترجیح نه ورکوي اوده کېدو له ترجیح نه ورکوي بلکې ترجیح ورکوي سټډي له هغه فیصله دا کړې ده چې زه به ترجیح ورکوم سټډي له ما فیصله وکړه زه به سټډي کوم rather than to sleep اوده کېدل نه ټیک شو اوده کېدلو له زه ترجیح نه ورکوم I prefer to sit silent rather than talking صحیح شو اوس که زه infinitive استعمالوم دا چې کله ریډینګ یې آی ان جي راغی ورب سره ریډینګ شو بیا موږ سره اخره کې واچینګ راشي مطلب بیا بل ورب هم راشي دوه وربونه به راځي ټیک شو خامخا به دوه وربونه راځي نو آی ان جي راغه دا موږ سره جرنټ دی مطلب جرنټ چې راځي په پیلنۍ جمله کې نو بلکې به هم جرنټ وي اوس دې کې ټو راغلی دی دا infinitive دی نو دې اخره کې به هم ټو راځي you got it دغه شانتې rather than پهلنی پارټ پیرالیزم باره کې او دغه موږ سره پیرالیزم کنسپټ و تاسو نور اگزامپلز هم پې جوړولی شئ خو چې کله ټو استعمالوئ یعنی I prefer to یا I decided to یا I like to دغه شانتې تاسو بیا ورب استعمالوئ او rather than هغې نه بعد بیا ورب نو ستاسو به بالکل اگزامپلز جوړیږي ګرامیټیکلی کریکټ سبسکرایب کړئ ځان سره to the next part of this channel okay see you in the next video goodbye